بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم زما خوږو پښتنو خویندو وروڼو لوریانو، زه نن په خوم ګاجرې له د هغې دپاره ما اخیستي دي 2 کیلو ګازرې چې کومه کدوکش نه وویستې، چینی مې اخیستي دي 1.5 کو، خو چینی خو په دې ده چې ورسره به چک کوو چې خوږه څومره ده، زیاته کمه لګېدای شي. ځانو چکې دا پسته، دا شنه لاچی، دا بادام، دا ما اخیستي دي کورنۍ غوړي د کور. تاسو ډالډه مه چولی دی، ځان دا ټوله مساله چې ده دا به زه ګرینډ کړم. دا ما اخیستي دي 2 کیلو پی. دا ټولې ګازرې دې کې به واچولې، دا مونږ دونه پخو چې بالکل پر کې دا پی اوچ شي. چینی به مونږ اخیری کې اچو چې دا هغې دا وجه ده چې چینی واچوي نو بیا ګاجرې له لاندې لګي. ګاجرې له بس پی اوچ کړ، ډېر لږ پکې پاتې شو. دې کې به اوس مونږ چینی ایډ کړو. دې کې به اوس مونږ چې کوم دا ډرای فروټ ګرینډ کړی وو دا به پکې واچوو. ګاجرې له چې کله جوړوي معیاري شیزونه استعمالوي، بادام شو، پسته شو، غوز شو، نو دا غاړه نه نیسي او ډېر ښایسته ذایقه کې ډېر زبردست دي. زمونږ ګاجرې له بس اخري مرحلو کې ده، دا تیاره شوه. په دې اوس زه غوړي اچوم. ګاجرې له تیاره شوه چې کوم مونږ ډرای فروټ هغه کړي وو په جوسر کې میسي وام پې وشیندل او سلامتی چکیم پې کېښوي. او تاسو زما دا ویډیو چې خوښم شي نو لایک کوئ، شیر کوئ، سبسکرایب کوئ. ستاسو ډیره ډیره مننه.